السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. په نننۍ ویډیو کې به مونږ څه داسې شان ایډیټینګ کوو، خو د ویډیو شروع کېدو نه اول به زه تاسو ته دا وایم که تاسو چیرې تر اوسه پورې زموږ د پشتو فوټو ایډیټینګ یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی نو پلیز د دې ویډیو د لاندې به تاسو ته د سبسکرایب بټن ښکاري، په ده باندې به تاسو کلیک وکړئ او په خوا کې به درته د ګنټې نشان راشي، په هغه باندې به هم کلیک وکړئ چې زموږ هر یو ویډیو د ټولو نه مخکې ستاسو ته راسي. نو ټایم ډېر نه هروم، زه خپلې ویډیو طرف ته. د ټولو نه اول به تاسو په خپل موبایل کې یو دا شان تصویر وباسئ او بیکګراوند به ترېنه ختم کړئ، او بیا به تاسو په خپل موبایل کې د پیکارت اپلیکیشن اوپن کړئ. چې کله تاسو پیکارت اپلیکیشن اوپن کړئ نو ښکته تاسو ته د پلس نشان ښکاري، په هغه باندې به کلیک وکړئ او د بیکګراوند چې کوم دی دا به د پیکارت اپلیکیشن ته راوړئ. او اوس په تاسو دلته کې په ایډیټ فوټو باندې کلیک وکړئ او چې کوم تصویر نه تاسو بیکګراوند ختم کړی وي هغه به تاسو دلته کې داسې طریقې سره ولګوئ. چې کله دا تاسو دلته کې ولګول نو تاسو به دلته کې ایفیکټ ته راشي او په آرټسټیک باندې به تاسو کلیک وکړئ. اوس په تاسو دلته کې فیټل ون چې کوم دی هغه به تاسو سلیکټ کړئ او دلته کې دویم نمبر باندې چې کوم دی هغه باندې به تاسو کلیک وکړئ، سایز به ورته کم کړئ او داسې طریقې سره به تاسو صرف چې کوم تاسو د مخ کلر دی د فیس کلر دی نو هغه به تاسو داسې طریقې سره جوړ کړئ. او که د تاسو ته د بیکګراوند ختمېدو طریقه نه درځي نو یو لینک په ډسکرپشن کې موجود ده، سیمبل تاسو هغه لینک باندې کلیک وکړئ، تاسو ته به ویډیو راشي، هغه ویډیو وګورئ نو تاسو به یو کلیک سره د خپل تصویر نه بیکګراوند ختمولی شئ. او د بیکګراوند لینک به زه په ډسکرپشن کې ورکم، تاسو په هغه باندې کلیک وکړئ، د بیکګراوند په خپل موبایل کې ډاونلوډ کړئ که تاسو داسې تصویر جوړول غواړئ. چې کله دا تاسو داسې طریقې سره ولګول نو تاسو به بره په ټیک مار باندې کلیک وکړئ. اوس په تاسو دلته کې راشي په بیوټي باندې به تاسو کلیک وکړئ او فیس پکس چې کوم دی هغه باندې به تاسو کلیک وکړئ، سایز به ورته لږ کم کړئ او داسې طریقې سره به تاسو په خپل فیس باندې لږ معمولی شان بلر غوندې وکړئ، سموث باندې، او بیا به تاسو په 2 ځل په ټیک مار باندې کلیک وکړئ. اوس په تاسو دلته راشي ډراو ته، په ډراو باندې به تاسو کلیک وکړئ او په دې پنسل نشان چې تاسو ته ښکاري په ده باندې به کلیک وکړئ او دا سایز به ورته لږ کم کړئ او تاسو په دلته کې یو وړوکی شان شډو جوړ کړئ. چې کله دا تاسو داسې طریقې سره ولګوئ نو سیټ کې چې کوم تاسو ته د ښکاري په ده باندې به تاسو کلیک وکړئ او سایز به ورته لږ کم کړئ، اپاسټي چې کومه دی هغه به تاسو لږ کم کړئ نو دا به شرټو په شان ښکاري. چې کله دا تاسو وکړو نو دوباره به تاسو بیا په ډراو باندې کلیک وکړئ او دا تصویر په خپل موبایل کې سیو کړئ. اوس په دا تصویر چې کوم دی دا به تاسو په خپل لایټ روم اپلیکیشن کې اوپن کړئ او هلته کې به تاسو د تصویر ته کلر وکړئ. چې کله تاسو دا په لایټ روم اپلیکیشن کې اوپن کړل نو لږ شان به تاسو ورته انتظار وکړئ. نو ټولو نه اول به تاسو په لایټ باندې کلیک وکړئ او د تصویر کې مونږ لایټینګ ډېر زیات دی نو معمولی شان مو کمو نو لایټ په کم کړئ او کنټراسټ چې کوم دی هغه به تاسو معمولی شان کم کړئ. بیا به چابۍ ته راشي، ټمپریچر چې کوم دی هغه به تاسو معمولی شان کم کړئ. بیا به میکس ته راشي، دا کلر چې کوم دی د باندې به کلیک کړئ او هیو به لږ معمولی شان مخکې کړئ او سچوریشن به مخکې کړئ، لومیننس په کم کړئ. بیا به د کلر ته راشي، هیو به کم کړئ، سچوریشن به زیات کړئ، کم کړئ او لومیننس په کم کړئ. بیا به د کلر ته راشي، هیو به کم کړئ، سچوریشن به زیات کړئ او لومیننس په کم کړئ. بیا به د بل د کلر ته راشي، هیو به کم کړئ، سچوریشن به مخکې کړئ او لومیننس به هم دکې مخکې کړئ. بیا به د بل تاسو د کلر ته راشي، هیو به کم کړئ، سچوریشن به هم کم کړئ او لومیننس چې کوم دی هغه معمولی شان مخکې کړئ. بیا به تاسو په ډن باندې کلیک وکړئ. اوس په تاسو دلته راشي، کلیریټي چې کومه دی هغه به تاسو معمولی شان مخکې کړئ او ویګنیټ چې کوم دی هغه به تاسو داسې ښکته کړئ، ګورئ چې سیډونه لږه تیاره راشي نو تاسو تصویر مزیدار بیا ښکاري. بیا به تاسو بل ته راشي، اول نمبر باندې چې کوم دی شارپینګ دا به تاسو معمولی شان مخکې کړئ او نایس ریډکشن به هم مخکې کړئ. نو تصویر تاسو ګورئ ښه صحیح طریقې سره تصویر سیټ شولو. که تاسو داسې تصویر جوړول غواړئ نو بیکګراوند لینک په ډسکرپشن کې موجود دی، هغه باندې کلیک وکړئ او تصویر بیکګراوند ډاونلوډ کړئ. د نننۍ ویډیو دا د بلې ویډیو پر خپل رول ریفرنس ته اجازت ورکړئ. په لوی الله مو سپارم، د الله په امان.